الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورؤوفنا ورحيمنا وشفيقنا وطبيبنا وسندنا ورحمتنا ومولانا وأعلانا وأجلانا وأخشانا وأتقانا وأولانا وأزكانا وأنقانا وأولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري فاز اعظم قراء کرام
the Madrasa Taaleem al-Islam, Hazrat Mahtamim Sahib, Asatizai Kiram, Fadilu Rani Ruhani Mehfalke, Tashreef Farma, Dear Khush Kismato, Muhtaramo, Muazzazo, Musulmana Nuro, Yo Jannati Mahol, Allah Rabbul Alameen, Nan Manga Otaswata Padumiya Ki Ukho Dalo, The Madrasa Taaleem al-Islam Na Salirish Mashuman Qurani Kareem Panazira Bande Nan Khatmai Yaukam Desh Unatis Mashuman Zamunga Ustasho Aghi Qurani Kareem Pahifaz Bande Khatmai Atta Mashuman Da Qurani Kareem Patajweed Sarawai Yaukam Awiya Jinakai Aga Qur'an Kareem Panazira wa Patarjama Bani Khatmai Datul Takriban Yau Salo Dersh Nasewa 130 Nasewa Mashuman Aw Mashumani Nan Allah Rabbul Alameen Da Qur'an Kareem Panur Bani Munawwar Kai Aghi Qur'anu Da Allah Da Qur'an Nur Nasib Kai کم کورانو چه خپل بچی قاری غنی و رحمان سب ترادی گلیو او ده هاگی بچو ده لوگو او ده عباس و وقتونا آغا قاری غنی و رحمان سب و ده مدرسی ات استازانو ده قرآن پا تلاوت که بدل کرد تاسو رالی گلی بچی خالی سینا رالی گلیو اور ننے دا قرآن کریم ندہ کسی نے ممتاب سے دروا بستو تاسو شڑی جب مونگ لخپل بچرا دی گلیو اور مونگ دا علف لامیم نو الناس پورے دا قرآن کریم یو پیرانا دی یو یو ماشوم با کم از کم یو یو آیت کریم سلسل زرزوت کرے یوستنے ستاسو بچو تا دا قرآن کریم دا سلو ختمونو سعادت نن دا دی دینی مدرسی دا استازانو دا برکت ملاوی دی زبا محترمو دا دینی مدرسو هم دا خدمات دی زبا مبزرکی بل سا عرضو تمنا نی من چو دول کار پر اخپلو مدرسو کی ستوری شو خلق بزوری ومردی پروپیگنڈی را پسیو کی زلون را لخفا کی کچھ دا یو ورس امینو اس کا دا شر بچی نبا دا قرآن حافظ جوڑ کو دا زمون دا بار را اختر رو جوی من پا دیو رس خوشا لشو چو شکر ری اللہ دا دی قوم را کڑی پیسی ابس لارنا دا دی قوم اوال شوی بچی اللہ زاید شو دا قرآن حافظان تر نجوڑ شو نن چه دا کم روحانی محفل تاسو اینه دا ستاسو بچی دی ستاسو پا مشارانو که بطر اوسف و رچا دا علم و دا قرآن پا نسبت پتکی نیو حده من زمیدار خلقیو کل چه درون گیڑی و چه دو دا سادر نا پتکی او بو خود قرآن او دا دین علم پا نسبت پاندی زمون دا ستاسو پا مشارانو که چا پتکی با نیو حده نن پا کشرانو کی اللہ زمانگا استاسو بجوتا دا قرآن پر کیور بزر کرد جنت کی بم دا غشان دی منظر ہوئی دا خکل خکل مخون ہوئی وجوه یوم ایدن ناغرا تر تازم مخون ہوئی دا دی مخونو کی با دا قرآن نوخ کار کیگی نبی علیہ السلام کو دعا برنگی نبر اللہم رہن سمع مقالتی فوعاہا اللہ بارت فرمائی جنتیانو سنگ خوشال خوشالی دنیا کے حبم دیرے مزی کتلی او دیر ارمانو نبم پرشوی ہوئیو ارمانو پات دے دخالت کائنات رب سلجلال دیدار او زیارت بدر دلد نصیب کی الى ربها ناظرہ اللہ دیدار کو ان کی بھی
دا جنت ماحول وی دا قرآن تلاوتون وی یو وقت کے برد بزر جلال پر جلال کی راشی اور بخبلہ با دا قرآن کریم تلاوت شروع کی جنتیانو دا وی آو رئی اللہ اکبر دا بسم را خیستہ منزل وی دیر خفل وکون با قدر ورز بانی خوشحال خوشحال گرزی مولانا سنور حق شہید رحمت اللہ علیہ بڑی را خوشحال دی با دا ورز مولانا نظام الدین شانزی شہید رحمت اللہ علیہ بڑی را خوشحال دی با دا ورز مولانا شیر نشار سے رحمت اللہ علیہ بڑی را خوشحال دی با دا ورز مولانا کابر بزرگان علماء خکولی خکولی بناس نی سوک با پسنفو با مناس نی على سرر موضونة متكئين عليها وشوفوا بعد بناس في دا خيستة خيستة جهرية وخيستة خيستة موضونة الله رب العالمين با بدي حافظانو بلاران رو غاري ايد حافظ سي بلارا تا دير نيك عمل نو غري تا دير منزل نو غري تا دير كلامتون نو غري تادیر عبادات نو کری تادیر گناہو نشیو و چونکہ تر حافظ قرآن پلاریے استاد بچی دستار بندی علماء کرے وا اور نن پنننی تقریب و جلسہ کے مدروز محشر باندے استا پسر باندے رب جلال پخپل دست مبارک سرد جلال تاج کری استا بچی دے علماء کو گڑے پسر کرے وا تا تبا اللہ تاج در پسرے نستاسو دا پانا خودیر دا خوشانه ای خبره زمان محترم رو دینی مدرسی منتا ام دغا را کئی چه زمانگ بچی داغی دا نوب وقتونا اگا دا قرآن کریم پا تلاوت کی تیر شی دا امت یو بچی دا قرآن دا تلاوت نا محروم پاتی نشی معشوم دے کو معشوم آدھا غریب دے کو مالدار دے سپین دے کو تور دے غٹ خاندان دے کو گز خاندان دے خپل کوٹا کے پاتی کی گئے کو پردے کوٹا کے پاتی کی گئی دا قرآن دا ذکر دا پارا زمان دا مدرسی شرط دانے لے جستا ما بنگلے لوئی زمان مدرسی تا شرط نجے کے خدلے چل غریب لے داخلے ناور گوما زمان مدرسی تا شرط نجے کے خدلے چلی ممبر سے سفارش کو کی ضروری دے زمان مدرسی دا شرط نلے کی خوللے چلی فیس ورکولیشن و بچے بدل قرآن حفظ کولیشن غریب نہ غریب تر معشوق بچے مولا راشی اور دا قرآن کریم دے حقی دستکر دا پان اکلار داخل کی دسی پکی ہم راشی یہ تیمانان بچی بھی لاریے نوی موریے دسکول خرچن شور کولے نمونگلے مدرسے تا ناچارے اور زراولی مونگا آرے بچو تا ہم خپن تندی کے غوٹے نگر آوستے مونگا آرے بچی تا مدرسے نا قرآن آگستے دے ورکڑے دے مونگور تا رہی گیا دے دے مونگور تا پکے لگو لے دے مونگا دے بجلے دے بھی خرچہ پا دے دے تین بچی نگر آوستے من پتہ اس بوجھ نہ دے رہا ہستے بس درے کا علاقہ سے مورتے اتنا اور اور اس اسنا یہ تین بچے دا قرآن کریم حافظ جون جو زمان محترمو زمان گا استاسو دے خطہ امام دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ محمد ابن ادریس الشافعی رحمت اللہ علیہ رکوالی باندے پلا رفات شو یتیم پاتے شو دا مور یہ دیر خواہش ہو کہ زمان دے بچی دینی علم کو کر دے خدا فکر رو سر دی بچی ضروریات زنشم پورا کولے مدرسہ کے بپن لگی کاغذ بلگی صحیح بلگی تختی بلگی کتاب بلگی کابی بلگی در امام شافعی صاحب رحمت اللہ علیہ توائی ویدہ کم استاد سے پا مدرسہ کی بچو تا قرآن خائی نتو دا دی جماعت دنگلکے خواہ تا ادرے گا
او د دنه د قران اورا امام شافعی سے رحمت اللہ علیہ پلار کی د جمعات په کلکې کې روزانه ودریږي او د قران تلاوت اوري الله ورله تمره مضبوطه حافظه ورکړه دا چې د عمر کال په عمر کې دا یتیم امام شافعی سے د قران کریم حافظ جوړي عجیب خبر دا عجیب منظر دی لسو کال عمر کی امام شافعی سے رحمت اللہ علیہ دیو عالم دین دا درسگاہ دا کیونکی سر بار پلار کے ولار دے او دا موطئ امام مالک چا دا حدیث یوری روی زخیر کتاب دے دے دارے حافظ جوڑی نمور ورطوی بچیا مونگو غریبانانیو دا بنو حضیر قبیلہ دا خود خوطئی دا دوی سر دا شعر و شاعری زدگا نو چرته د چا په دربار کې به څو شعرونه وایي نو هغه به درله کفالت کوي نو زموږ به په ګزران روان وي دی به هغې سره د عربۍ ادب او شعر او شاعري زده کوي دې درمیان کې د څوارلسو کالو عمر کې دی حج مقرر له حج لځي د عرفات په میدان کې یو قریشي بزرګ ورسره ملاوېږي ده ته دعوت ورکوي یوې خوښه دنه ده چې زما مېلمستیا قبوله کړي ولې نه اگر دخل کپڑے نا سڑے ڈوڑے او کجور روبا سے دے تیمت تکبیر دے دیر تو خوشالے بانے دے آگا مل مستیا قبلی آگا سڑے ڈوڑے او کجور چو اوخری نو بڑا کپڑا باندے اوئی الحمدللہ آگا قریشی بزرگ پوشو چی دا سڑے دا کمال نا خالی نا دے دا زوان دا رنگ نا مخیستا دے د خبرو نم چې کوم دی او ډېر ښکلې خبرې دي د خوی نم ډېر دروند دی بې تکلفه یې زما دعوت قبول کو او زما د غریبۍ په مېلمستیا باندې په آخره کې وویل الحمدلله ورته وایي بچیا ته قریشي یو نسب خو نه یې هغه وایي دوی ولې نه ښه ته د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اولاد کې یې بچیا نو وایي دلته څه کې وی دلتا خوزر حج دا را گلے یا نو دے تقبل اوخ باندھ کینی دا سوریشی بابا امام شافعی سے ہم روان دے تیدل آگا پخبل اوخ سور روان دے امام شافعی سے دا عربی و شور شیرون اولی تا قریشی بابا ورطوی بچی معلومی گی دا سے لکش دا عربی ادب دیزتا کری وی آو زبن و مزیر سر پاتکی گا مو انتا شیر و شاعریزتا کھو دا ورته خو خدای نه چې دنیا علم در باندې وکړ دا ورته بابا زما په دغه عمر نه ارمان دی خو پلار مې نشته د مور یتیم بچی ما وس مې نه کیږي د دنیا علم هغه بابا ورته وایي وی زه به د مدینه طیبه ته بوزم دا ورته زما سره سورلی نشته دی هغه ورته وایي وی زموږ سره یو ملګری د حج په سفر کې وفات شوی دی او دا هغه اوښ فارغ دی هغه اوښ باندې به ته زموږ سره مدینه طیبه ته لاړ شي دې ویلا وړه راخه خبره ده خو انت به مال امام مالک سے په درس حدیث کې شامل کی دې ورته وی کوی نه شامل ولې نو د مکی گورنر زما دوست دا غنه بدل نه خطر واخلم او د مدینه گورنر بدل ته سفارش وکي امام مالک سے رحمت الله علیه دې په درس حدیث کې شامل کی او تان بل وی عالی لدین جوش امام شافعی سے رحمت الله علیه دا اوی بابا سره په هغه اوخ باندې روان شو تاریخ لیکلي دي څوارلس ورځې دوی د مکې مکرمې نه مدینې طیبې ته د اوخ په قدم باندې ورسېدل روزانه به امام شافعي صاحب رحمت الله علیه د قرآن کریم یو ختم کو سحر نه تر ماښام پورې مدینې طیبې ته چې داخلېدل د امام شافعي صاحب رحمت الله علیه د قرآن کریم څوارلس سورې ختم کړو ورسېدل د مدینی گورنر تلاړم چې د مکی گورنر هم سفارش کړی دی او زم سفارش کوم دا ځوان دی او د یتیم پاتې شوی د پلار نه د علم ډېر شوق دی امام مالک صاحب په سفارش وکړي امام مالک صاحب رحمت الله علیه بدې په خپل ځان سره درس کې شامل کی د مدینی طیبې گورنر هغه د علماء ډېر قدردان وو میخا امام مالک سے بزا خط نشم نکلے خا خط و خلق پلو ما تحت و خلق و تلیگی امام مالک سے خوزمون دا سر تاج دے لوی عالم دے زب آغا تا عدر لیکم
زده سر پخفل روانه ایگم ده امام مالک سب سلام با همو کم دعا بکی هم واخلم او درخواست بورده هم مخیط پیش کم آغا وقت گورنران، حاکمان، بادشاهان در علماء و قدردان هو امام شافعی سب رحمت الله علیه دزان سر روان کو ده امام مالک سب رحمت الله علیه درس تور او رسی دل درس نچفارق شو امام مالک سب رحمت الله علیه تبوس کی ملمنو سنگ راگلی ویجی داد مدینی تو یہ بے گورنر دے کھا گورنر سب خیر ہو جی سلام لہ حاضر شو دعا بارا تو کئی او دا یہ بچے دے دا قریشی دے دے دزان سر پدر سے حدیث کی شامل کئی امام مالک سب دا گورنر پا سفارش بانے خفش ہو از امون سر پا ہر قسم طلبہ اکرام رازی ہو بغیر دا سفارش نقل کو دلاتے لور کو پر دے کہ دا گورنر سب دا سفارش سے ضرورت دے تابی علماء اللہ اللہ دور روز روز نور کری کودا غریب بچے رازی کودا ماندار بچے رازی چو گنجائش کی گی دوڑ تو بداخل ملوی گی دل مساوات درس دل دن پر مدرسہ کے دے اسپاسو بدی کری کی چی سہر شی دا ما شمان بچی بدرے کسم تعلیمی ادارو تزی دا غریب سوڑی بچے دا گاڑے والا بچے دا چابڑے والا بچے دا دکاندار و دا زمیدار بچے دا بطور جانی را اس تینو سرکاری سکل دا وزی او چھے لوگ ہونے دیسے نوکر پیشن دے ملازم پیشن دے گزارے روان دا آغا با دا کلی پبلک سکل تا پل بچے روان کرے او دریم کسم ماشوم بدا سی آغا با دیر سوٹیت بوٹیت دا کور مکتا بگاڑے ادری گیو دیزے نوے روان کلی ننگوری او خب پبلک سکل تا بے سبق لبوزی دغا ماشومان بچی چه ماسپخین راشی نو دا سرکاری سکول والا و دا کلی پبلک سکول والا و دا لنگوری پبلک سکول والا دا دری وارا دیابی مدرسی تراشی نیو استاز تمخی تناستی و سبب وائی دنیا تاوخای چراشی دا مساوات درس خمونگ ورکو زما پا درسگاه که دا غریب و دا مالدار تمیز نشته بی یو استاز تناستی دا دری وارا بچی او دا یو استاز دا قرآن زدکی اچھا پا مدرسه کی راس را پاتی کیگی نو پا یو دسترخان دو رو خوری او چی دینی علوم راس را شروع کی نو یو قسم نصابی دے یکسان نصاب تعلیم دا زمون پا مدرسه کی دے دا مونگ تا چسو کوئی وی پا مدرسه کی دا ریفانس کوما اصلاحات کوما سیبا زمان پا مدرسه کی اصلاحات مکو پا دی خل تعلیمی نظام کی دی اصلاحاتو کا اول دی خل نصاب یو کا بیا رستو زمان مدرسه ترا زمان تا دی نصاب دی یو والی درس را کوا زمان پا نصاب کی غریب و مالدار یو شان دی ستا پا نصاب کی پا گیر جن سکولونو کی زان لنصاب دی دا اکسفورد زان لنصاب دی دا کیمبرج زان لنصاب دی دا اقرا زان لنصاب دی دا گل سکول زان لنصاب دی دا سرکاری سکول زان لے نصاب دے زمان دا رفاق المدارس یو نصاب دے دا دا طول پاکستان دا طول دینی عمر رسول پار دے دا مساوات از در درس خزور کوا زمان پا مدرسہ کی سنفی امتیاز نشتہ دے دا کم بچے چھو دا غربت تلاس سرکاری سکول تزی او دا کم بچے چی دا پلار دا مالداروالی دا لاسا پبلک سکول تزی زمان پا معاشرہ کی دا غریب و دا مالدار پا نم با دی تقسیم دا ستا سکول دا دی بچپن نا دی معشوب پا ذہن کی وروا چاو چی دا در سکول تا نشم بیزے که زمان دا پلار دا در سکول فیس نشی ورکو دے خود دے بچر دا داو دے ویچی زدی مدرسی دا زکر نشم کلے چی زمان پلار غریب دے دا احساس ما تر اوسا چاکا ندے ورچا چاولے بزرکی یو سر ایک دا ہوئی کہ زمان بچے ڈاکٹر جوڑ شوالے نو دا سوچ بے ضرور کئی کہ زمان دا بچی فیسونا زمان دا بچی دا غد ایڈوکیشن اخراجات کہ زب رکوما یا با ارلزمہ کا خرسوم یا با زنگانا کو یا با دا بیک نکو سود بانے قرض راک لن اور یا با دا درور بار ملک تا لیکم دا دیارے مزدوری دا پارا دا پاکستان دا زمیدار دا پارا زوی ڈاکٹر کول دا گرانا خبر دا خو کدا سره وای چې زه دا بچی د قران عالم جوړو ما حافظ جوړو ما نو زما دینی مدرسې ته د مخه تر کاوت نه دی ور چولې چې ته ما مخه په سود باندې پیسې راخلې الو بس تا بچی عالم جوړي
امام شافعی صاحب راغلی بوئی ما بدل درس حدیث کی داخلہ در کرے ہو گورنر صاحب دے امام مالک صاحب پا مزاج پوش واپس لاو امام شافعی صاحب ہم دے امام مالک صاحب پا طبیعت پوش چیرہ استاذ جی خفش ہو لال دا مجلس نباسد روزانہ سحر رازی طلبہ و سرزان لشات کینی طلبہ داغی پلاران شتا دے کاغذ و سیانی اور لاغست دی امام مالک سے روزانہ سلسل احادیث طلباو تا سناوی پڑاوی او طلبا آغا احادیث دیگی امام شافعی سے رحمت اللہ علیہ روز کناس دے او کل کل دا گت اخپل رواخ لی او با دے خالی چکم دین اللہ سو وردوی باندہ سی دا نور طلباو سر دا پیخو پا شکل باندہ چکم دین داغی سر پیخی کئی یو شانوالی کئی او دا تشکت پا دے پل وردوی کس غلی راز غلی نہ ورز تیر شولے نہ ہم ورز باندے امام شافعی سے رحمت اللہ علیہ خوب کینی خوب کی دوار جہان و سردار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زیارت پر نصیب کی اور نبی علیہ السلام دا دن دا مدرسے پا طالب علیہ مانے دیر خفا کی تا پوستے نہ گئی زوانہ چر کر آگا لے اگر دوئی دا اللہ محبوبہ ستا کبھی کر آگا لے سلر آگا لے زما د مور ډیر ارمان دی چې زه عالم شوی او ما ستا حدیث زده کړی دی زما پلار یې مړ شوی او زه یتیم پاتې شوی وم نو زما د کفالت څوک نشته دی امام مالک صاحب ته سفارش وکړو هغې باندې خفه شو نو ماته سبق کې اجازت نه راکوي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خوب کې د لاس خپل راخلي او د امام شافعي صاحب په اوږه باندې ږدي د پاسه او بیا ورته فرمایي بچې خوله کولاو کا او خپل خلی نه توکان راخلی او د امام شافعی صاحب رحمت الله علیه خلی کې ګدی او بیا تسلی ورکړي امام شافعی صاحب چې راویب شو سحر درس تراغه امام مالک صاحب حیران او سرگردان یو طرف ته بل طرف ته ګوري امام شافعی صاحب په مجلس کې سیکي چې څنګه ولیدو نظر یې شوته رضوان عبد تراشه امام شافعی صاحب پوه شو چه بیگا کم خوب ما لیدلی ده امام مالک صاحب رحمت اللہ علیه تا هم پا خوب کی نبی علیه السلام سا اشاره خور کرده خفه نشی ونی امام مالک صاحب رحمت اللہ علیه ورطوی خفه نشی ستان با اللہ ده دین دور دور کارا تا سر موطای امام مالک شده ده اگر دوی حضرت جی موطای امام مالک خوما دلش و طالب عمر کی بیاد و یاد کرده ده نگه ورطوی ما چه ده نه ورز نه سوا احادیث دویری دا دیده سندونه کتاب روان چه دا در دزلو گوند بیان کم نو امام شافعی صاحب رحمت اللہ علیه ورطا فرمایی ویزه چه کلنن سحر را پاسه دم نبی علیه السلام دا خلی مبارک دا دکان و اثر زما پا خلی که موجود و او ما چه او قتل تا چه تیر نه ورز کم نه سوا احادیث ویلی دی دا غی متن خمات مخک نیاد و او د نبی علیه السلام مبارک د لاړو د دکانو برکت وو چې ما ته د هغې هغه نه سوه سندونه هم قصبر یاد شوي دی په پټ شو زما محترمو دا دیني علوم د الله ډېر لوی رحمت دی دا د الله ډېر لوی نعمت دی په دې سفر کې مشکلات راځي زما مدرسه نن په مشکل کې ده زما علماء نن په تکلیف کې دي خفه دي په پاکستان کې د شراب خانې لایسنس ملاویږي او زما د قرآن خانې او زما د دینی مدرسې او د دینی درسګاه د هغې رجستریشن باندې پابندي ده اسلام آباد کې بت کده جوړیږي زما استاد ټیکس په پیسو باندې په بوت جوړیږي او هغې ته به سجده کیږي اسلام آباد اوس ولې نوم مندر آباد کېده وایي په کومه ځمکه چې د غیر الله
عبادت شروع شو بوتان اولگی تاسو نه تاسو کوم الله په خفگی او خوشالۍ اجتماعي توبه وباسي ورنه قسم در تخرم چې دغه بوت ته په یو یو سجده کې به ستاسو حصه اياك نعبد واياك نستعين تاسو نه تاسو کوم مندر کې د الله عبادت کیږي دا اياك نعبد او په رښتیا کې په درو غوي خپ زور راته وي ولي یې څوک چې د الله د وحدانیت قائل دی هغه راته په زور ووایې په بتخانه کې د الله عبادت کیږي اياك نعبد او په رښتیا کې په درو غوي خزار شم خپل وطن د مسلمانانو نه څوک چې هم د دې فیصلې نه خبر شوی دی ټول د براءت اظهار کړی دی الله مونږ چرته په دې بت پرستۍ ونه نیسي مونږ خو پاکستان دې دپاره آزاد کړو چې هندو ځان له قوم او پاکستان مسلمان ځان له قوم او مونږ ته خو قائد اعظم محمد علی جناح دو قومي دغه نظریه ښودلې وه خلکو چې پاکستان جوړو نو سوچ یې څه وی دا پاکستان مثال خود جماعت دے چه کلا دل تے حجرت کونو دا علماؤ نا بایدا تا پوس کون چه پا پاکستان کے بدا بولو دا براس اجازت وی زکا دا خود دا مسجد پا مانن دے پا مسجد کے خصوص بولو براس میں بھی خلق دا پاکستان پا حوالہ بانی مزرے کی آغا خیالات و آغا جذبات ہو نن چه مکہ خبر شی چه ابراہیم خلیل اللہ کم بوتان ورطا گڑیو عمران خان پا اسلام آباد کے بیا ادرے نن چې مدینه خبر شي چې د کوم شین ګمبد لپاره ابوبکر صدیق رضی الله عنه د ناموس رسالت او د ختم نبوت په خاطر 200 صحابه کرام په جنگ یمامه کې قربان کړو نن اسلام آباد د هغه ناموس رسالت سودا کې او آسیا ملعونه لري نن اسلام آباد د هغه ختم نبوت سودا کې او هغه قادیانی ده عهده ورکوي په کمیشن کې کوم چې د نبی علیه السلام په تاج او تخت ختم نبوت باندې گزار کړي تاسو نه تاسو کوم مدینه په خوشحالۍ کې خپل پکې یو زما محترم ورونو دا دیر علماء ته دعا کوي دا ستاسو یو ماشوم بچی چې د قرآن کریم یو حرف تلاوت کړي نو پته درته شته د دې لس نیکۍ الله څلورو طبقو ته ورکوي د قران کریم ټول حرفونه علما او شمار کړی دي 323700 صد افاظ دي د قران په یو ختم باندې به با الله رب العالمین 20 لک او 30000 صد افاظ نه کوي ورته د قران کریم په یو ختم باندې نو چې یو ماشوم سل ختمونه کړی دي نو دا 20 کروڑ نه کوي دا دی یو ماشوم بچی نن په دې مدرسې تعلیم القران کې د سلور قسم خلق په اکاونټ کې جمع کړی او دا څه ځان نه وای دا د احادیث پر وړاندې کې وای ما د ټول نورم باندې خو الله تعالی دا د دې شکرونه دی کې د قران په سلو ختمونه ور کړی دي حدیث مبارک کې راځي چا چې د قران یو حرف کوي په هر یو حرف باندې الله نیکی ور کوي ول حسنه بعشرة امثالها او نیکی الله په لس باندې سیوا کوي په یو حرف باندې الله لس نیکی ور کوي نبی علیہ السلام مثال را کوي وی لا اقول الف لام میم حرف ګور الف لام میم یو حرف نه دی ها الف زان له حرف لام زان له حرف میم زان له حرف دا الف لام میم په تلاوت باندې دیش نه کوي الله رب العالمین طالب العلم ته ور کوي مولانا دی کی وی دا نبی علیہ السلام دا الف لام میم مثال ولې ور کړل الف لام میم په حروف مقطعات دي او د حروف مقطعات متعلق د جمهور مفسرین رائے دا چې الله اعلم بمراده بذلك چې الله رب العالمین تر دې معنا پته د بل چاته نشته وی نبی علیه السلام امت ته دا خبره سمجاول غواړي چې د کوم حرف په معنا ته نه پوهیږي الله به د ناپوهیتیا باوجود تا به د هغې په تلاوت لس نه کوي د طلبای په معنا نه پوهېدل دا ماشومان به نه پوهېدل ناظره ویله حفظ یې کو نو دا دوه دیرش کروڑه نیکۍ الله یوازې د دوی په نامه اعمال کې نه دي جمع کړي وړمبنۍ طبقه د دوی سره د قرآن د تلاوت په یو حرف کې حصه داره دا څوک دي دا د دوی والدین دي د دوی په دیني تعلیم او د قرآن په زده کړه چې څوک باعث شوي دي او چا یې رهنمایي کړې ده او چا مدرسې ته
داخل کړی دی هغه ټول خلق پلار دی په دې دوه درې کاله کې به یې خامخا تپوس پوښتنه کړي مور به دې تپوس پوښتنه کړي ورور به دې نه چېرته یو ورځ په دې لار کې تپوس کړي ولکه ته مدرسې ته سبق نه نه تلې خور به دې نه تپوس کړی په کور کې نیا بابا به ترنه تپوس کړی نو په دریو کالو کې چې یوې لمحې دپاره هم د دې د قرآن په تعلیم چا سرپرستی کړې ده او چا رهنمایي کړې ده نو نبی علیه السلام فرمایي من دل علی خیر کان له مثل اجر فاعل چا چې بل ته د نیک رهنمایي وکړله الله ورته په دې ټولې نیکۍ کې حصه ورکوي دا بچی چې د مدرسې ته چا راوستی دی او چا پې د قرآن په ویلو نگراني کړې ده او سرپرستی او رهنمایي کړې ده نو ګورئ مونږ او تاسو په خپلو پټو کې زمینداره کوو په دوکانونو کې دوکانداري کوو په ملازمتونو کې خپل ملازمت کوو په بهر ملکونو خپله دیاري مزدوري کوو او د دې بچي د قرآن کریم د تلاوت د برکته په کروڑونو نیکۍ الله رب العالمین زموږ په نامه اعمال کې جمع کړي نو د دې بچي د ګټې وټې تا ته اوس اندازه نه کېږي زما خوږ مشره خو په هغه ورځ به درته اندازه وشي چې کله قبر کې کېښودلی شي او دا هر څه درنه پاتې شي او فرشتې درته راشي چې خپل عمل دې نشته دی خو د بچي د قرآن په تلاوت کې حصهدار وې نن ورځ ټولې کرنسۍ کوټه ستا زامنو ډالرې ګټلې وې دلته قبر کې نه چلېږي رنګۍ یې ګټلې وې قبر کې نه چلېږي او هغې درهمونه دینارونه ریالونه ګټلي وو قبر کې دا کرنسي نه چلېږي دلته ستا د بچي د الرحمن علم القرآن والا د تلاوت کرنسي چلېږي بیا به درته پته وشي چې د قاري غني الرحمن صاحب زموږ سره څومره خیر کړی دی په کروڑهاو نیکۍ د دوی د برکته زما په نامه اعمال کې جمع شوي دي نو دا اندازه به درته وشي چې په دلې کمې پیسې لګولي دي دا ډېرې په ځای ته دي زما په قبر الله ښایسته کړو زما به په حشر الله ښایسته کړي زما به په جنتونه الله ښایسته کړي دا یوه طبقه شوله دویمه طبقه د دې طلباو د قرآن په تلاوت کې حصه داره دا د حدیث مبارک په رڼا کې چا چې د دې دینی مدرسې دپاره ځمکه وقف کړې ده چا پې ابادې کړی دی چا خښت راوړې ده چا سیمنټ راوړې دي چا د بجلۍ بیل ورکړی دی چا د استاد تنها کې حصه دار شوی دی چا کویې وباسلی دی دا بچي تلاوت کړي هغه خلق مړه دي او خوشبندي دي تعداد په سوونو کې نه دی په زرګونو کې دی خو د مدرسې ډېر وخت شوی نو تعداد به لکونو ته رسېدلی چې چا یو روپۍ هم په دې مدرسه کې لګولې ده مړ دی خو ژوندی دی د دې بچي د قرآن په سلو ختمونو کې په یو حرف کې والا الله لس لس نیکۍ ورکړي دي څومره لوی خیر به دې مدرسې نه خور شو د څومره خلکو قبرونه به الله روښانه کړل د څومره خلکو بخشش به الله نصیب کړو دا زه د ځان نه نه وایم دا حدیث مبارک دی من جهز غازیا فقد غزا دې ته اجر بالتسبیب ویلې کیږي چا چې د نیکۍ وسایل فراهم کړل او دې سبب د نیکۍ وګرځېدلو الله ورله په نیکۍ کې پوره حصه او برخه ورکوي او دریم نمبر طبقه د دې بچو د قرآن په تلاوت کې دا هغه خلق حصه دار دي کوم خلق چې د دې مخه د ناس ته قران او طالب لمیم نه شروع کې په ناس ورته او د دې استادان او د زنوایم د حدیث مبارک کې راځي اذا مات ابن ادم انسان چې کله وفات شي ان قضا عنه عمله عمل سلسله کټ شو الا عن ثلاث تری اکاونټونه بحال دي ولد صالح يدعو له هغه صالح اولاد چې پلار او مور ته دعا کوي الله د پلار او مور قبر ته د هغه دعا خیر رسوي صدقه جاریه هغه صدقه چې خلق ترنه نفع اخلي او دریم علم ينتفع به هغه علم چې د هغې نه شاګردانو د شاګردانو شاګردانو بیا وروستو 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 خلق نفع اخلي نو استادانو ته الله خیرونه او برکتونه ثوابونه رسوي نو د دې ماشوم بچي استاد په دې دوه دېرش کروڑه نیکو کې حصه دار د استاد استاد حصه دار د استاد استاد حصه دار نو ګوري زمون د قران دا سند چې کله ګوري کنه نو دا به د دې سوات نه شروع شي نو په بره باندې زی د لاندې طرفونو ته زمون استادان وي اغي تلال شي بیا دا د دې خاور نه اوزي هندستان تلال شي
بیا د بلاد عجم نوزی بلاد عرب تلال شی با چی پا برا باندیزنو پا دیکی ائم مجتهدین راشی پا دیکی فقها راشی پا دیکی محدثین راشی پا دیکی اولیاء راشی پا دیکی تبع التابعین راشی پا دیکی تابعین راشی نستاد پا چی دا تلاوت ثواب اللہ پا دی سلسلہ کی دا استازی کی شامل طول خلق تا نصیب کی دا دیزین خیرون روجت شی دیوبان تا بحریت اللہ ور ارسی دا دیزین خیرون روجت شی کوفیت و بسریت اللہ ور ارسی دا دیزین خیرون روجت شی دا آغ تابعین و استازان صحاب کرام دی دا مدرسہ تعلیم القرآن دا یو معشوم بچی دا قرآن دا یو حرف پا تلاوت کے اللہ جنت البقی تا خوش آلے ور ارسی اللہ جنت المعلہ پا سوابون ور ارسی اللہ رب العالمین دنیا پا گھٹ گھٹ کے دفن صحابہ اکرام و قبرون تا خیرون و ارسی او دا آغی صحابہ و استاز دا جا دا علم نجنن طول دنیا نفع اخری اگا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دا دینن 130 طلباء و طالباتو دا قرآن دا یو حرف تلاوت لس لس لیکے اللہ دا دی غریب کلی نڈالے کلی دی او دا شن گمبت مکین او دا مدنی جانان روح تا اللہ رسول دی